السلام عليكم مرغرو تاسو ته پته شته چې نن نوې لاګ بیا ډېر زبردست کېدو والا دی نو روان یو مونږ چرته هلته زمونږ مورنینګ شو ده هغې له زو انوایټ کړی یو چې مونږ زو پېښور ته هلته به خپل ګاډی ودرو د هغوی وایي چې مونږ ورپسې خپل ګاډی راولو هغې کې به کېنې سیده به راشي زمونږ آفیس ته هغې نه پس به شو سټارټ شي بیا به زمونږ ګاډی تاسو ډراپ کړي نو راځئ چې ورځو نو فاینلی مونږ روان شو او رو رسیدو پېښور ته دلته کې زما یونیورسټي وه نو په یونیورسټي کې مې لږه سټے وکړه ځکه چې د هغوی ګاډي راتلو کې لږ ټایم او خو مونږ ته پته نه وه چې د هغوی ګاډي راغلی دی او مونږ ته ولاړ دی نو اوس والا بهر ته ورځو چې ګاډي کې کینو او ځو خیبر ټی وي ته نو بس مرګرو ګاډي ته راوختو خو دغه میډم چې کوم ده نو مونږ ته ډېره غوسه شوه صبر د تاسو سره میډم خیم دا وګوره کنې مونږ ته غوسه شوې تاسو 30 منټ وی لیټ شوې خو چونکې دې ټیم کې دوی مونږ نه یو پیژندلی چې دا څوک دي بس ما او نفیس یو بل ته ګورو او خاندو چې یاره تا څنګه چلو شو مونږ سره نو فاینلی مونږ رو رسیدو ای وی ټی خیبر مورنینګ شو ته نو دا هغه میډم وه چې مونږ ته یې تاسو 30 منټ لیټ چې اوس یې وپېژندو نو نفیس یې د ګوتې نه نیولی دی او روان کړی دی نو نفیس دلته کې په زړه کې اوس دا سوچ کوي چې د دوی مونږ له میک اپ ولې کوي او دا دومره خرچه ولې کوي نو بس مالم په مخ باندې برش برش اوخه اوس د کیمرامین نمبر دی سړی ورته سترګې پټې کړې دي او داسې سور کې وته ناشتې چې د دې ځل کې اوس څه سوچ کوي نو میک اپ او شو نه فیس وی سپین شو ما پته مې دار سپینې دور په دا میک اپ نه وی دا وی دا چې کیمرې کې دی مخ لري ورخ کړ لیک سیخ کړ لیک خپل نه وی مخ نه دا راغې د په مدرسه را باندې لګي د مای کې چې تکې د مې زنګ نه لګي نو بس اوس روان شو د لایو پروګرام لپاره سټوډیو ته نو بس دلته پروګرام لپاره راته مایکونه لګی سیټ اپ برابرې نو د ټولو نه فرسټ ایز زمونږ ویډیو په لایو پروګرام کې ولګولا نو بس پروگرام شروع دی خورشیا صبر چې دا کیمرامین درته خایو سړی لګیا دی خو په شیش کې او خپل ډیوټي کوي او دلته کې نفیس امین مشال صاحب ته او ډاکټر ایمان ته یو لطیفه کوي د ډیر گپ شپ او د خنداګانو نه بعد فاینلی پروگرام ختم شو پروگرام تو وړ گیا شو ختم شو نفیس کوم دوز د خوشاله نه په کورسې کې تاوی ګره تاوی ګي په کورسې کې نه ځای ګي هغه دا هم وایي چې په تاسو دا تا پیغام دی چې که تاسو سوکو مال خپل لور راکور وړه نو ایڈوانس کې تاسو چې بیا فاک سره رجسٹریشن وکي دا هم ګورو رسته بوکینګ اوکي بوکینګ دا به کوم خوش نصیب دی نه وی زه دې ته حیران یم ما دې له کوم بکوې دې نه لیدرزو هو یاغه خو ته بیا بوډه ما ته دا خدای په خیر کې لا خو دا وایم په زلمی تو کیو تله شرمیږي بلای وړل تکړه ماشوم دی انتهائی زیات شاد او رب دې د نظر ساتي او ما پورتو مې چې دا کور کله روزي په تباخي باندې دا کو تراکا غه دا کنه کوته دا او دې سپم مخ باندې بیا ولې نظر کی پلیز دې زیات سپورټ کوي پوزټیو سپورټ کوي چې دې لګمر کی نور لاړ شي او داسې ماشومان څنګه د ماشري نه دی کنه چې لکه اسلامي او بیا د ټولو زیات کریډټ دا افاق ته ومزي چې دا ماشوم په خو طریقې باندې دی په کار راولي او د لارې مؤشرې ته یو پیغام راځي او د ټیلنټ دی مخکې راځي دا اوس ته دی نه وایي یلا کنه کوزيږي زه دې نه کوي هر چا دې کوي دې نه سره مې لوځي په دا غري مې
پروگرام نه پس لیک بهر راوتو نو بس ټول مرګری مونږ ته راټول شوی دي او فینز دي تصویرانو باسي خوشاله دي چې را نن زمونږ زیتا نفیس راغلی دي استاد باندې بدل شي کرا بس زبر نشم وا زه په زیرو کې زره ورکم ویا استاد به نو پروگرام ختم شو اوس اغي وی چې نا تاسو لیکشن ته کینه یو نیمه ګنټه صبر راته اوکي او موږ دا پروگرام ختم تاسو لږ غب شپ لګو هغه نو بس په ان شاء الله رواني کو نفیسا سورکی سورکی الک سړی وی سورکی الک تاسو نفیس پی جنې ها ډیر ویډیو ډیر مننه نو دل تکیم پروڈیوسر صاحب سره د ویډیو په موضوع باندې غب شپ راغشت دي او نفیس داسې ستل شوی دی ته وی چې د ګاډي راخ کلی دي نفیس بارہ کتاب سوائے نفیس ماشاء اللہ ڈیر ٹیلنٹڈ ماشوم دی اور دے چی کل ماں پڑھوں زبان ہوئی دو نو زما یو را روان ڈرامہ ما ویر را ماشوم بزے کنٹے کم خا مخا دے دن بلا ہوندے کہ کار فلما اصل کے دا طنز و مزہ دا سی اوشی دی چی تک پچا بندی طنزم کینو چی آگا دے تزلیل باعث نہیں اور کہ تم مزہ کینو آ مزہ دا سی چی پاگے کہ دا ہر طبقی دخل کو خیالو ساتی چی آگا دا آگین خون وقت لیو داغ لگ سا دپا داغ پا شنڈو مند مسکار اش نو زما بخی چې تاسو چې په محدود وسایلو کې کم کار کوي نو دا دې د ستاینې وړ دی او پرسنلی زه دې زړه خوښوم نو بس دویم پروګرام ختم شو امین مشال صاحب هم راغې او ډاکټر ایمان هم راغله دا سی لگی چې ډاکټر ایمان هم ډیر زیات ستړی شوی د ورزش کوي خیبر ٹی وی ټوله کیمرې چې کم ځنه کنټرول کیږي هغه دا ځای دی لکه زمون چې کم تقریبا 10 کیمرې د دینه هغه کی کنټرول کیږي او مونږ او تاسو چې شنو مینو شو ډیر زیات ګورو او خوخوې نو هغه په دې سیټ باندې کیږي چې کم ځته مونږ اوس روان یو دا مهمه هغه سیټ ته چې په دې باندې شنو مینو شو کیږي او اوس ریسنتلی د کرکټ والا پروګرام زم پکېږي او اوس درته نیوز والا سټوډیو خایو چې په کم باندې مونږ نیوز ګورو په ای وی ټی خیبر چینل باندې دا چې کم دینو ټوله د نیوز سټوډیو دا د نیوز والا سټوډیو دا گرین سکرین چې مونږ ورته وایو کم په دې کې درې ورځې د امین مشال سیف ډیوټي وی او دغه تل بر پروډوسر روم دی خو هغه ته مونږ ور نرلو ځکه چې نا وخت را باندې او دلته کې وای چې یاره آفس کې کینې خو یاره نا وخت لري په موږ باندې موږ ته وای چې یاره زو بیا به ان شاء الله بل ټایم را چکر شو بس رواني کو د خیر سره کینې لکه بس روته د خیره د سټوډیو نه ملګرو سړی وته دي نو مرګرو بس فائنلی منګ رواني کو کاکا چې کوم دینو منګ ډراپ کړي دې الله مل شي مرګرو نفیس والد چې کوم دینو منګ تا ولاړو دلته کې څنګه سره زمانه بس مانه لاسي سي او سي زمنګ پجي رودا دی ولاړ دی زمنګ پجي رودا دلته کې ولاړ دی او دلته کوم سينګ وکړي دی یونیورسيټي کې ما سره دلته مې سبق ویلی او دلته مې په پارک کې دا ګاډي وترو دوی ته مې زه سټوډنټ یم او دا ګاډي دوم په یونیورسيټي کې مې هم کار دی ګاډي په دلته کې پټ څه بچت دی کې او بس مونږ تیلا اوپر شو مو کړه او اوس رالو او دلته مو زمانه تقریبا چې مې سپک مې شې چې زه دې پاره غشم او بس زو ګاډي ته ورته سڑے
خرچی نه که بس د نفیس د برکت منګم خرچی وکړه خیال لري بس مرګور د خیر سر رو رسیدو فاینلی خپل علاقې ته رو رسیدو نفیسه